شعر دی ما ویل د سره ملوشا دار طلبګار دی ما ویل د سره ملوشا دار طلبګار دی نو هغه ویل د سره واده نه کوم دا څه خزو ټارې دی یو بل شعر دی ډیر شوستا غمونه زه تر کمې به په سر وړم ډیر شوستا غمونه زه تر کمې به په سر وړم او بس ته یاره بس ته پس له دې نه به په خر وړم او ستا د کور واړه اشنا چې ما ته وایي میلو میلو نو زه به دا میلو لکب تر کمې په ځیګر وړم او ستا غمونو زه جانانه دومره پریشانه کړم چې راووتم روټو پسې او کور ته ټماټر وړم اوزه تاسو ته پیروډی پیش کوم سنو نیر والے پل دے بلا کے تا تا پلی دی کوٹا بندی سپیا کے تا تا پلی دی کوٹا بندی سپیا کے کخا پکے گی ننو لگی تی نرا اوچے شوی بوی پور تا پا ہوا کے کخا پکے گی ننو لگی تی نرا تیل او خشاکو نیارا نشم خیستلے دیگران گرانے کی تنور نشم چولے تیل او خشاکو نیارا نشم خیستلے دیگران گرانے کی تنور نشم چولے او کسو دڑے دی دا مور نپٹی را کی پلار دی پام سا باندی پرو نیمو وحلے دا خونو ندچ دینو دیر ازار گٹلے پلار دی پام سا بندی پر اونی موحلے دا خونو نو دچ دینو دیر ازار گٹلے او تشمی دون ور تاویلی لور برا کی سمرکانی وشولی پا ما بندی جانانا بیا هم خپا نشو ما جانانا زلطانا سمرکانی وشولی پا ما بندی جانانا بیا هم خپا نشو ما جانانا زلطانا او ستاسو میخی را لسوم را لطی را کی او ستاسو تیسو هایکو وی ما پا هایکو هتول پوی گی کنا دری میس زمونگ عام طور شیر چیوی آئی که دو مصری وی او دا جاپانی و سینف تی هایکو آئی که دری مصری دی ما چه وحلو تکولو خوالل مال ارمان دا دی خبری را گو چه زد جانان کسی تسلط لما نو دی که ما مزاخ پر اون بیزل من رکڑه ده تاسو ورطا غوک شه غلط پغلا که جان ما زودلو دا کور مالک ورطا ویل موز پی کو ما نو آغا ویل زه تا این دوخ کارم زه چاوا پس میخ سودا گر لبوت لا ویل دا خوتا مال اندرا کڑی نو آغا ویل تا پی کم اخبار پڑاوی چا پا اجلاس کی ورلداد ورنکو دا آغا شاعر پا شیر که دوم رزورو چه دا بحر نور تسپو و غپل پوزه چی تا که پیخی او که ما ویل که ما تا داگانی که وی خواغی کبابو تسپیگ می وحلی دا می کپونو دیخته بیخو باسی چه بارانه را للونده خوشتکا نو بیا می خپل خزن پیجنده بدرنگی ناوی خپل خواهون تا ویلی زه په دې تور کمیس کې څنګه ښکارم هغه ویل خاص لکه د میخې په شان دا وکالت څه دومره ګران کار نه دی ځان له په کباړ کې یو تور کوټ پیدا کړه او په عدالت کې به ډینګړ خرڅوه نن یو انګریز د ملاوټ د یرې په پا پاکستان کې تشې ها خوړلې نو هغه هم د شمشتو وختې د یار د دره چا شړلی نه شوم خو رقیب چې بال باندې په خپه وویشتم د لیلا پلار ویل ال بی ډبلیو اوټ په انټرنیټ ویل لسور لسویم چراغ لخزه د شپېتو کالو وه نو بیا مې د ځان په ځای نیکل وکړه شاعر چې کله په جذبه کې راشي نو خپل اشنا ته ټول جهان لوګی کی ته به ویې دا جوړېد د ده پلار دی رقیبه نور درته څه نه وایې ما
او تا چې زما په سر منګي مات کو نو مولا دې ستا په سر چاټه ماته کی چې ور مې وټکو راووتله ما ویل تاسو کرا ګین پرې وته نو هغې ویل راشه مورې دوی ویشتې ویلې څومره دې زه خوښه یم ما ویلې دومره زه په تا مین یم ویم چې یو ستا په شان یې بله وکړم Thank you. Thank you. Maya bhain. Nen yo khaza yo ustad la lara. Vel ka chawun kram no sab kaum. Aga vel za khuchar da taleni. Dumra duniya ki me yo kho khashwa. Aw che me rishta war pasi uli gala. Aga da shpago bacho moro khata. بیا بیا نشته یار میرا گیر کو ظالمانو وه نو زه تینه زر د کټ د لاندې پټ شوم ما ویلې دواړه وهل زه له وخورو ما ویل رشوت که اخلي پورته ځما ما ویل رشوت که اخلي پورته ځما نو هغه ویل شوق سره دا شوق پوره کا غل به د غل نه څه پوښتنه وکړي یو مس بوډا چې مس ته ولیدله ویلې زما هغه غاښونه روړئ زه دې جینۍ پسې شپېلې وهمه ویل دوایانې به بهر نه روړئ ما ورته ویل یې هسپتال کې چې دي هغه ویل خو مونږ ځان نه خرڅوو ښځې ویل ورته دا رانی څوک ته نو خاوند یې ویل زمونږ د اسپي نوم دی ویلې فون یې کړی و چې کلب ته راشه خاوند چې ښځې نه کالی خرڅوو نو ویلې دومره بې غیرته نه یم دا میخه کې خو پکې ځان ته پرېږده ما ویل د سر سوری مې نشته اشنا د زړه په کور کې راله ځې راکړه لږ نو هغې ویل داسې کواټر خو نه دی ما ویل تا پسې رنځور شوم زه هغې ویل ما باندې احسان مه کوه ته خو د مخکې نه چوپلې یامې په دروازه کې راته لاس وخوځو زه ور نږدې شوم ما ویل ولې قربان ویل دا ټوکری لږه ډېر آنله یوسه د کلي خلک وایي مړه خېټه فارسي وایي تل شملو پسې مې هندواڼه وخوړه خېټې مې روشانې ویل چې مې کوري د کلي ښځو رانه سطر نه کو نو ما ویلې زه یې جوړې ډېر خوښ یم خو چا راته ویل ورته سړی نه ښکاري اخیری آئی کو ده نور نشم می چت باندې ناسته وه هلال کمیټي مونږ یې په تمه وو چې میاشت په ګوري هغوی د پاس نه جینکو ته کتل